پروگرام کې هر کله غدرمنو خبرو کو د قبایلی ضلعو د مشکلاتو نو په بره او رګځای ټی ایچ کیو هسپتال کې چې دی ملازمین چې دی هغه ډاکټران او دغه شان نور چې کوم ملازمین دي عمله ده هغه د اووه میاشتو نه د ترخاګانو نه محروم را په دغه هسپتال کې نه خو سپیشلسټ شته میډیکل سپیشلسټ نه پکې د الټراساؤنډ سهولت شته او نه پکې مریضانو ته د صحت نور سهولیات چې دی هغه ورکولی شي په دغه حواله باندې ملازمینو سوي دي راځي چې لومړی د هغوی خبرې واورو نو بیا راځو په دې باندې زمونږ چې کوم همکار دی د هغو نه تفصیلي بېپاره اخلو چې هغوی په دغه حواله نور تفصیلات موږ ته راکړي چې کې سو واقعیات او حالات چې دی په دغه هسپتال کې روان دي هسپتال کې د فنډینګ نه ملوېدو په وجه نه ډېر زیات مشکلات دي دا ځکه ډاکټرانو اووه میاشتو نه تنخواهونه باندې کلاس فور ملازمینو تنخواهونه باندې او دته فنډینګ نه کیږي فنډینګ د وجه دا ځکه کوم سرجن دی هغه نشته آپریشن نه کیږي لوړ دی او میډیکل سپیشلیست نشته الټراساؤنډ کوم سهولت هغه نشته لکه بالکل دې هسپتال نه سهولت ختم شوی دا فنډینګ نه ملوېدو په وجه نو مو د حکومت نه دا مطالبه کوم چې دې هسپتال کې څو سټاف دی څو ډاکټران دي دوی ته د فنډینګ وشي او دوی ته تنخواهونې میلاو شي او دې نه علاوه د هسپتال کې څه کومه کمی یا ډاکټرانو کمی یا کوم دوایانو کمی یا دا د پوره کړی شي چې د خلکو ته هم د مشکلات ختم شي او د سهولت ورته میسر شي جی غدرمنو دغه ملازمینو خبر تاسو اورئ محمد اسامه د هنګونه د مشرق ټی وی همکار زموږ سره ټلیفون لري موجود د هغه نه دغه ول نور تفصیلات هلته په هسپتال کې ول دغه ملازمین چې د و میاشتو نه تنخواګانو نه غانو نه محروم دي جی محمد اسامه تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو ډیر مننه جی پروگرام کې وخت راتول جی اسامه درته وایي دغه ملازمین ته تنخواګانې ول نه ملاويږي د هسپتال ملازمین ډاکټران چې تنخواه محروم یې غو مریضانو له څنګه علاج وکي بالکل جی دا اپر اور ابرو تحصیل ہیڈ کوارٹر اور جو کی چکم ڈاکٹران دی اور پلس فار ملازمین دی تیر وہ میستور اسے دوتا تنخواہ نہیں نہ ملے گی اور درنگی چکم دغا اسپتال دی تا فنڈ نہ ملے گی چلو جی دغا اسپتال بن سے دے دغا اسپتال کی دے صحت کم بنیادی ڈاکٹران دی چپگا کے میڈیکل چکم اسپیشلسٹ دے ہم درنگی چې کم سرجن دی غم نشتا غد وجه چې کم دی اپریشن تھیٹر په مکمل توګه بند دی ہم درنگی چې کم دی الټرا ساؤنڈ کوم نظام دی غم په مکمل توګه بند شوی دی او کزو و ایم جی نو دا اپر او رگزو کې صرف ہم دغه غټ اسپیټال دی چې دا او رگزو سونه ولست دی غدی ته علاج د علاج د پر راځي راتک کوي دغه اسپیټال چې کم دی دا ډیرو درو سالو رو کارو راځي او غیر سرګری تنظیم چوپم او مر په تاون سره روانو چلیدو چې کوم د اورغزو اولست ډیر ښه علاج سہولتونه ورکول خو له بده مرغه د حکومت لخوا تیر یو کال رسیدي ته فنډ نه ملوي دوله وجې دغه اسپتال چې کوم دی دا بند شوی دی نو د قبایلي اولس چې کوم دی وزیر صحت او وزیر اعلانه د اسپتال لپاره زر تر زره فنډ جاري کولو غوښتنې کړې دي جی دا صحت محکمې واکمنو سره ستاسو خبرې اترې شوې دي ولې دغه ته فنډ نه جاري کیږي دغه هسپتال ته دومره لرې پرتو سیمه کې هسپتال دی دومره بهترین نظامات تاسو ویل چې چلېدل مریضان چې دي هغه لرې پرتو سیمو نه براتلل دغلته به علاجونه کول ولې دغه ته فنډونه چې دي هغه نه ورکوي ځکه چې دغه تنظیم چې دي هغه چلول شي په بهترین انداز کې جی بالکل عدنان بھائی دا چکم دے حکومت لخوا چکم دے دا نگران حکومت لخوا ہم دوسرا وعدے شوی وی خو وخت په وخت دو ته نیټې ملوي دی د فنډ وعدې کې دی خو تر اوسه پورې یو کال پورا شو دو ته چې کوم دی حکومت لخوا چې کوم دی اوسه پورې هیڅ فنډ نه دی جاری شوی دی حکومت خو دغه وعدې کې چې صحت کارډ چې دی هغه بحال شو ولست چې ډېرې صحت سهولیات په میلاویږي په هنګو کې څه صورت حال دی خلکو ته صحت سهولت چې دی هغه ترلاسه دی اوس جی چې کوم دی فی الحال خو چې کوم دی دو اعلانات کړي دي خو تر دې دمه چې کوم دی عملی کار په دې باندې هیڅ نه روان ډیره زیاته مننه محمد اسامه د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره جی قدرمن کوونکو دغه زموږ همکار محمد اسامه چې د برا اورغزه ټی ایچ کیو غل جو هسپتال په حواله باندې تفصیلات راکول چې دغه یو کال نه د حکومت لخوا د فنډ نه ملاوي دوله وجې دغه هسپتال چې دغه بند او مریضان چې دی هغه د سختو او مشکلاتو سره مخ دي قدرمن تک بکو مردان طرف ته په مردان کې یو افسوسناک واقعا مخ ته راغلی او دغه واقعي په حواله باندې تفصیلات چې دي هغه ته په پروګرام کې وړاندې کوو درې ورځې وړاندې یو زنانه چې دغه د کور د بدرکه رپورت چې دی هغه درت شوی او دغه زنانه لاش چې دی بیا د خپل کور د صحن نه چې دی هغه ترلاسه شوی دی په دغه حواله باندې زموږ همکار رفاق باچا زموږ سره ټلیفون لري موجود دی د هغه نه تفصیل اخلو جی رفاق باچا تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو جی رفاق باچا دا څه واقعي مخته راغلی دا چې دغه زنانه چې دا هغه په کور کې په صحن کې خښکلی شوی ده
نن صاحب دا افسوسناک واقعه چې دا د تانه صدر په حدود کې راغلی ده سربند کلی دی چمتار په دغه کې یو زنانه واده شوې د سوات نه چې د هغې پلار سر ورځې مخکې پولیس ته یو رپورټ کړو چې زما عزوم ماته اطلاع راکړې ده چې ستا لور د کور اوتې ده او بې درکه شوې ده نو د شک په بنا باندې دوی پولیس له اپلیکیشن ورکړو هغه اپلیکیشن کې دوی لیکلی دي زما شک دی چې زما دا زوم زما دا لور وژلې ده او یې چې دی نو بل څه کار ورسره کړی دی خو بهر حال چې پولیس کله انویسټیګیشن کو هغې کاروایي کړې ده کور ته تللی دي نو د ایس ایچ او درویش خان چې کوم د صدر تاڼې ایس ایچ او دی د هغه د مطابق چې موږ کله کور ته لاړو نو موږ هغه کور کې ګرځېدو نو زموږ په یو ځای باندې شک شو چې هغه ځای چې دی هغه ځای د تعمیر باتروم و نو هغه باتروم چې کله موږ ورغلو هغه ځای داسې چک کو یو دوه درې کودالې مو والې چې موږ کته د دې زنانه لاس راښکاره شو موږ هغه ډیډ باډي چې دی هغه ریکور کړه او په هغه سپاټ باندې چې دی موږ دوه کسان ارېسټ کړل چې دا دواړه د دې زنانه لیوران وو نو هغه لیور او چې کوم خاوند و د دې زنانه نو هغه د موقع نه تښتېدلی وه پولیس وایي چې کله مونږ دا بیرا وست چې یره دا ولې تاسو دا قتل کړی دا ستا دا ورور ولې قتل کړی دا نو دې دا وویل په ابتدایي تفتیش کې چې دا مونږ په دې وجه قتل کړی دا چې زموږ غریلو نه چاکې وه او د هغې په وجه باندې دا مونږ قتل کړی دا بیا پولیس وایي چې مزید مونږ کله تفتیش کوو چې دې به دې سره څه کوي نو د پولیس د وینا مطابق هم چې ایس ایچ او درویش خان دی هغه د وینا مطابق چې هغه وایي په تفتیش کې دی دا وایي چې دا کور چونکې د کرایه وه د کرایه په دې کور کې دی دلته کې دا خکړې وه او پلار ته یې ورله ټلیفون کړو چې ستا لور افغانستان ته چا سره تللې ده بهر حال چې کله پولیس انویسټیګیشن وکړو نو دوی ورته وایي چې موږ به دا دلته کې دفن کړی وه او دفن کوله به او د دې نه پس به موږ د کرایه دا کور پرېښودو سر ورځې به موږ دلته کې بیا به موږ دا کور پرېښودو او موږ به د دې ځای نه تلو خو موږ چونکې پولیس ونیولو نو اوس دا دغه راښکاره شي چونکې د دې زنانه چې دی نو یو درې کالنه لور هم شته چې هغه د لیورانو هغه خپل کور ته بوتلې وه لکه مطلب نیا کرې بوتلې وه هلته کې ساتلې دي ډېر زیات مننه رفاق بادشاہ د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره جی قدرمن کوونکو دغه درې واړه ملزمان چې دي هغه گرفتار کړی شوی دی په کور کې خپل کور ودانه چې دا هغه قتل کړی دی او بیا په کور کې خښ کړی دی دا کور داسې ویل کیږي د پولیس تر مخه چې دغه ملزمانو به دغه کور په کرایه باندې ورکو بیا بتلل او باغې باندې په دغه زنانه باندې الزام دا لګولی چې هغه افغانستان ته د چا سره تښتېدلی قدرمن امید لرو چې دغه ملزمان څنګه گرفتار کړل پولیس هم دغه شانتي عدالت دغه ملزمانو ته چې دی سزا ورکړي او دغه کومه زنانه چې په حق رسېدلې ده هغې ته او دغه کورنۍ ته چې دی انصاف میلاو شي قدرمنو تک به کوم مانسیرې طرف ته په مانسیره کې د یو نجی سکول طالب علم چې دی د څلورو خویندو یوازنې رور په حق رسېدلې دغه پر اصرار توګه باندې د هغه مرګ واقع چې دا مخې ته راغلی دغه نه پس د دغه ماشوم لواحقین چې دی هغوی احتجاجي مظاهره هم کړې وه سړک یې چې دی هغه بند کړی وه چې دغه ماشوم چې دی په هغه باندې تشدد شوی دی تشدد د وجې دغه ماشوم چې دی هغه سا ورکړی وه دغه وروسته بیا اف آی آر هم درج شوی دی او دغه ماشوم سی سی ټی وی فوټیج چې دی هغه مشرق ټی وی ته ترلاسه شوی دی په کوم کې چې کتلی شي دغه ماشوم په خپله باندې راغورځیږي او هغه بیا په حق باندې ورسیږي د دغه وروسته هغه سی سی ټی وی فوټیج دی هغه د مشرق ټی وی په سکرین باندې دا وخت تاسو کتلی شئ قدرمنو هم په دغه والا باندې تفصیل اخلو زموږ همکار آصف اقبال زموږ سره ټلیفون د لارې موجود دی جی آصف اقبال آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں جی سر بڑی مہربانی آپ کی بہت شکریہ جی آصف اقبال صاحب یہ بتائیے جو واقعہ پیش آیا ہے اس کی ایف آئی آر درج کی گئی ہے کیونکہ احتجاج بھی ہوا تھا ابھی کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس جی بالکل یہ نجی اسکول کا طالب علم ہے 14 سالہ محمد علی ولد شہزاد یہ اسکول کے اندر اس کو طبیعت وغیرہ خراب ہوئی تھی اور یہ اسکول انتظامیہ کے مطابق اب تو جو سی سی ٹی وی ہے اس میں بھی یہ ظاہر ہو چکا ہے جس سے اچانک گرا ہے جس سے اس کی طبیعت خراب ہوئی ہے دانت بھی اس کا ٹوٹا ہوا ہے اور جان بر نہ ہو سکا ابھی جو طرح ترین صورتحال جو سامنے آئی ہے پوسٹ مارٹم ہو چکا ہے اس کا اور اس کی ایف آئی آر درج ہوئی ہے لیکن جو میں نے ابھی پتہ کروایا ہے اسکول انتظامیہ کی جانب سے پولیس کے ساتھ تعاون نہیں ہو رہا جو اس کا ڈی پی او مانسیرا نے اس خصوصی طور پر ایکشن لیا ہے اور خاص طور پر اسکول انتظامیہ کو پابند کیا ہے کس حوالے سے اس کی پوری انویسٹیگیشن میں اسکول انتظامیہ کو تعاون کریں تعاون نہیں کریں گے تو اس میں جو ہے انہیں ایف آئی آر کے مطابق
جو بچے کے سکول انتظامیہ کیا کرے تحقیقات میں تو ان کو ساتھ دینا چاہیے ضروری ہے کہ کیونکہ طالب علم ان کے سکول میں جو ہے ان کی طبیعت خراب ہوئی ہے تو ایف آئی آر تو درج کی گئی ہے سکول انتظامیہ اس میں فریق ہے سکول انتظامیہ اس میں فریق ہے لیکن جو انویسٹیگیشن پولیس کر رہی ہے اس میں میرے ذرائع کے مطابق سکول انتظامیہ پولیس کے ساتھ تعاون نہیں کر رہی ہے انویسٹیگیشن سٹاف اگر سکول میں جاتا ہے سکول میں انویسٹیگیشن کی جاتا کرنے کی کوشش کرتا ہے وہاں پہ مختلف قسم کے مبینت جو ہے مسائل پیدا کیے جاتے ہیں تاکہ خاص طور پر بتاؤں آپ کو کہ جو میرے ذرائع نے بتایا کہ سکول انتظامیہ بالکل مکمل طور پر تعاون پولیس کے ساتھ نہیں کر رہی ہے ابھی تک جو ہے مکمل انویسٹیگیشن التوا کا شکار ہے ابھی تک کسی ٹھیک طرح سے انویسٹیگیشن جو قواعد ضوابط کے مطابق ہونی چاہیے ابھی تک نہیں ہو رہی ہے اسف اقبال صاحب یہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج آنے کے بعد ان کے لواحقین کا کیا رد عمل ہے وہ کیا کہتے ہیں سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آنے کے بعد ان کا یہ کہنا ہے کہ بچہ گرا ہے گر کے پھر اٹھا ہے اپنے پاؤں پہ اٹھا ہے اس کے بعد بچے کی حالت کیسے خراب ہوئی ہے اس حوالے سے مزید جو ہے انویسٹیگیشن کے لیے پولیس اسکول میں بار بار جاتی ہے اور اس حوالے سے سٹاف سے پوچھا جاتا ہے راجپالوں سے پوچھتا ہے لیکن اس حوالے سے انتظامیہ مکمل طور پر تعاون نہیں کر رہی ہے مختلف ہیلے بہانوں کا جو ہے مظاہرہ کیا جا رہا ہے اسکول انتظامیہ بچے کی لاش کو سال کے اندر چھوڑ کر فرار ہو گئی تھی اس کا اندازہ آپ اسے لگا سکتے ہیں کہ کس قدر اسکول انتظامیہ اس حوالے سے یہ خدش ہے کہ طالب علم لیٹ ہونے کے بعد اس پہ تشدد ہوا ہوگا کیونکہ وہ کلاس کو لیٹ ہوا وہ گر گیا تھا گر کر اٹھنے کے بعد وہ باقی طلبہ جو تھے وہ کلاس میں میرے خیال سے چلے گئے تھے جو سی سی ٹی وی فوٹیج میں نظر آ رہا ہے تو خدشہ یہ ہے کہ اس پہ تشدد کیا گیا تھا بعد میں پوسٹ مارٹم رپورٹ میں کیا ہے ابھی اس میں ہے کہ اس میں جو انویسٹیگیشن کے حوالے سے میڈیکل بک بھی میرا خیال نہیں بنایا گیا جو میرے ذرائع کے مطابق ابھی میڈیکل بورڈ نہیں بنایا گیا جو اس حوالے سے مزید ڈیپ جو اس کا جو ہوتا ہے پوسٹ مارٹم یا کچھ اس طرح کی کوئی تحقیقات وغیرہ کرے گا جس سے مزید چیزیں سامنے آنے کی توقع کی جا رہی ہے مزید نئے ان کے صفحات سامنے آئیں گے وہ تب ہی آئیں گے جب میڈیکل بورڈ بیٹھے گا میڈیکل بورڈ اس میں پولیس کی مشترکہ ٹیمیں بیٹھیں گی تب جو ہے مزید جو ہے ان کے صفحات سامنے آنے کی توقع کی جا رہی ہے تازہ تر جی جی بہت شکریہ آصف اقبال تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے جی قدر منکو تن کو دغه تاسو اور دغه مانسیرا کې دغه نجی سکول کې چې کوم معصوم طالب علم چې دغه په سی سی ټی وی فوټیج کې کتلی شي دغه معصوم را ورزيږي درا غرزه درسته لک سات هغه پروت وی بیا را پاسي او کلاس تلاشي داسې خدشه ظاهريږي چې په دغه لیټ لو باندې استاد په هغه تشدد کړي او دغه نه پس دغه طبيعت نور هم خراب شوی دی او هغه اسپیټال ته چې لوړل شوی دی هلته ساور کړي دغه درسته لواحقین چې دغه احتجاج کړي دی اف آی آر چې دغه درش کړي شوی دی او دا وخت دی ویل کېږي چې سکول انتظامیا چې دغه د پولیس سره په تحقیقاتو کې مرسته کوي امید لرو چې دغه معاملې چې دا به دغه کې هم دغه کم ماشوم چې په حق رسیدلی دغه لواحقینو ته به انصاف چې دی هغه میلاو شي او پولیس تفتیش کې چې دغه سکول انتظامیه دغه به ضرور مرسته کوي قدرمنو پروګرام کې موږ نور موضوعات هم شامل دي خو وخت شوی دی وړې شانتې دمې تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.